پاکستان او د امریکا ترمنځ د اړیکو په تړاو باندې نننۍ نشست کې موږ د ګورو چې دواړه هیوادونه د دوی د اړیکو د دوی د ټایز او ریلیشنز کې رایز اند فال نشي و فراز د کښته پورته همیشه ترمنځ راغلي دي خو د مختلفو فیززو مختلف زاویې وي هر هیواد دغه خارجه پالیسي دغه فارن پالیسي دغه د ملي ګټو پر اساس باندې ولاړ وي هر هیواد کوشش کوي چې دغه نېشنل انټرست د نور هیوادونو سره په ریلیشنز کو په ټایز کو دغه سټیسفاید پاتې سي پاکستان هم دا وخت په ډیر زیرکی سره یو بیلنسډ یو متوازن فارن پالیسي چې د خپل کړي د میجر پاورز ترمنځ د هیجینګ پالیسي یعنی یو داسې پالیسي ته پاکستان د وده ورکړي چې یو خواته چین او بل خواته د امریکا د دوړو ترمنځ تعلقات چې دغه ته دوام ورکړي یو خواته ایران او بل خواته د سعودي عرب سره د پاکستان تعلقات نو د دې څخه د اشکاري چې پاکستان خپل د فارن پالیسي کارډز په ډیر شاتو باندې همدار اوس پلی کوي د امریکا سره د تعلقاتو تاریخ په خواني دي کله چې پاکستان په وجود کې راغلی هم هغه وخت د بایپولر ورلد په دې دنیا کې چې کله سړه جګړه په خپل پیک باندې و نو پاکستان د خپل ضرورتونو د خپل ارزښتونو په نظر ساتلو سره د ویسټرن بلاک ایسا جوړ شو او پاکستان خپل هغه ضرورتونه د پوره کولو په اړه باندې خپل یو اساس یو بنیاد کشي شو هم په دې موخه په دې مقصد سره پاکستان د سنټو او د سیټو غړیتوب ترلاسه کړ او بیا هم دا وخت چې د 2001 کې د پاکستان او د امریکا ترمنځ بیا یو سټریټیجیک نزدېکت تر مخ راغی چې د وار ان ټیرر په وړاندې یو ګډه یو کوارډینیټډ پروګرام شو هغه وچلولای سو په وسنی وخت کې چې همدا وخت د ایران او د امریکا ترمنځ د تعلقاتو د تاو تاریخوالي د کمولو لپاره د دوی ترمنځ د ټنشنز د کمولو لپاره د پاکستان د یو ځانګړی کردار د پاکستان د یو منځګړیتوب د پاکستان د میډیټر په توګه باندې د کردار او د امریکا سره د نزدېکت ډیر لوی سبب جوړ کړای سو پاکستان دغه یو کروشل رول چې د دوه بلجرند سو د دوه متحارب ریاستونو ترمنځ ادا کړ دغه مين مقصد او موخه هم دا و چې دغه ریجن دغه خطه د سټابیلیټي سره او په ډیر د پروسپرس وي خوشاله وي او لدی سره چې پاکستان او د امریکا ترمنځ د ټریډ ریلیشنز او د جیو اکونومکس یو نوې بڼه مخه ته راغلي چې په دې کې د کلچرل ایکسچینج پروګرامز دي د هیلث په بڼه کې د پاکستان سره ډیر لوی مرسته او لوی اکونومیک اسسټنس د کلایمټ چینج په ډګر کې د دوړو هیوادونو یو له بل سره همکاري او کوآپریشن همدارنګه د یو لوبلو سره د مختلفو د کاونټر ټیرریزم ستراتیژیز او د انټيليجنس شیرینګ کول دي د دې ډګرونو سره په وسنیو جديدو دغه کې لکه د گرین اکونومي یا د اګریکلچرل د اډوانسمنت لپاره کار کول د ارتفیشل انټيليجنس د ټیکنالوژي ترانسفر دا غنوي ګراوندز دي چې په دې کې دواړه د یو لوبلو سره د همکاري او د کوآپریشن کولو ډیر لوی فرصتونه او لوی اپورچونټیز پراته دي